بسم الله الرحمن الرحیم. د روژې مبارکه میاشت ده. د دې میاشت مناسبت سره ما څه لیکل کړي دي، ستاسو په خدمت کې یې ډالۍ کوم. جانان مې زیر راکړو روجه قورانګو راغله، لکه د مست لیلا په دانګو دانګو راغله، لکه د لمر د رڼا په ټول جهان خوره شوه، لکه د ګلو خوشبو په ټولو څانګو راغله. د صدقو میاشت ده، د سخاوت میاشت ده، یو فلسفه ده پکې، دا د حکمت میاشت ده، دا د منځونو میاشت ده، د تلاوت میاشت ده، دا د ذکرونو میاشت ده، د عبادت میاشت ده. هر کار شرعي او جایز یې ثوابونه دي، په عبادت کې حساب د دې خوبونه دي، په دې کې منع تمام فضول کارونه دي، او دا تزکیه د نفس دا رحمتونه دي. میاشتې خو 12 دي، دا یې سرداره ده، د خوند مزې په لحاظ ذایقه داره ده، د رنګ ښایست په حساب بیخي رنګداره ده، د دې ثاني نشته دی څه مزېداره ده. ډکه د نور ده ټول فضیلت دی، د دې ړومبی عشره د رب رحمت دی، ورپسې دویمه یې ټول برکت دی، او دریمه اتقم من النار یې مغفرت دی. دا د بدن زکات دی، د روح غذا ده، الله به اجر ورکوي، خاص د الله ده، شوشانه پاکه ده، دا بیریا ده، عبادتونو کې دا په انتها ده. او د آخري بند قاضي په دې میاشت کې الله ته جاړه، دواړو جهانو خیر ترېنه غواړه، د نیکۍ هر کار له ورکوه غاړه، او عمل دې سم کا میاشت درنه لاړه. او جانان مې زیر راکړو روجه قورانګو راغله، لکه د مست لیلا په دانګو دانګو راغله، لکه د لمر د رڼا په ټول جهان خوره شوه، لکه د ګلو خوشبو په ټولو څانګو راغله.